निकल ये 12 लाख रुपए और 6 किलोवाट सिस्टम, या 15 लाख रुपए और 8 किलोवाट सिस्टम, या 22-23 लाख रुपए और 11 किलोवाट सिस्टम और लांदे बे टोटल करी द टोटल एस्टिमेट गलत थे तासो ता चकल एस्टिमेट रजी नो पागी के पकड़ दे बड़े निकली चीज ज्यादा फ्रोनस कपने इन्वर्टर लगोम ज्यादा सनलाइट कपने लगोम 2 किलोवाट बलगोम और दे बने ब 2 लोड तासो कंप्लीट अचोले शही चिकल तासो तरदा लिकल मौजूदी और तासो यो टाइम के जगह जिसो पकुरों के सिस्टम उलेगी नो पागा टाइम के या तासो लोड कमी या तासो चेक न कही चिकल तासो द लोड वखराशी नो पागा लोड बांधे तासो यूनिट ट्रिप की गई या अगर बैटरी आगे मरा बैकअप न वर्की नो द टोले खबरें दा बतासो नोट कवई नो चिकम कस ने एस्टिमेट राली नो अगर एस्टिमेट लान दे तासो अगे बांधे लिकल अगे न बाकी दा अखले ही दा चूंकि तासो अगर बैटरी लगोल लगवे चिकम तासो यो गवांडी लगोली भी तासो दागे न तपोसो कोई सोलर सिस्टम कतासो पखपल कोर के इंस्टॉल हो गवाड़ी नो तासो नमक के बस्तासो गवांडियानो अगर इंस्टॉल करे भी नो तासो दागे न तपोस कोई जे तासो कम सोलर सिस्टम लगोले दे जमा पखलो दा अब्दुल रजीक या दा नोरो कारीगरो पखलो बांधे बा तासो एतमाद न कोई अगे वजह दादा चिन्नन सबा सुमरा धोखा प सोलर सिस्टम के रवाना दा नो जत्ता सुत्ता तसली कंपनी के पास अगर 100 एम्पेयर का सेल खराब हुए तो आप 2-4 बैटरी अपने पास वारंटी के लिए रखो, अगर किसी बाइक का मसला आता है तो आप उनमें इसी तरह सेल डाल दें। तो ये एक तरफ इन्होंने 100 एम्पेयर का सेल जो इस बैटरी में जैन बनाते हैं और दूसरी तरफ इन्होंने 50 एम्पेयर डाल के यानी एक धोखा एक फ्रॉड ये कंपनी वाले कर रहे हैं। तासो कते शी अल्हम्दुलिल्लाह पर स्क्रीन मान ने द कमो फाइनलो द पासा जज पखपला गर जमा और बेबी मुसम लोबे को द आगा फाइनली जिन को एन टाइप फाइनल दे पदे के कैनेडियन एन टाइप फाइनल दे द दोना तासो कते शी द पासा मु बाकेदा द स्टैंड न पासा गर्जू फाइनल च दे द दोना कमजोर शे ने दे खलवी यरा द हवी गोले ना हो बच के दो सवाल न की दा हो द अल्लाह पास रबा ने मुंगा पे खपल छत बांधे स्ट्रक्चर बांधे उलगु द दे हिफाजत अल्लाह कई और दोस्तानो गले च दनो द यो अफत ते द अफत ना बच के दल यो शेम निष्ट दे او نارمل چې کوم غلې کې د الله طرف دا باران سره راشي نو الحمدلله په دې غلې باندې د دې سیستمو هیڅ قسمه څه نقصان نشته دی بسم الله الرحمن الرحیم و تعز من تشاء و تذل من تشاء السلام علیکم دوستو میرا نام ہے عبدالرزاق اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل سن ریز سولر انرجی دوستو آج کچھ ایسے باتیں ہیں جو تھوڑا سا اردو بول بول کے وہ تقریباً मैं भूल चुका हूँ अपना ज़बान तो मैं कुछ कोशिश कर रहा हूँ। आज एक वीडियो कुछ दोस्तों ने बहुत ज़्यादा कमेंट किया कि अब्दुल रज़िक भाई आपने पश्तो में एक वीडियो बना लेनी है। तो दोस्तों ये मेरा जो वीडियो है ये इंस्टॉलेशन के बारे में है। इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि नीचे तर्जुमे के साथ हम कुछ लिख दें, लेकिन बहुत सारी वीडियो मैंने आप साथियों के लिए उर्दू में बनाए। आज मैं ये वीडियो पश्तो में शूट कर रहा हूँ और सारा ये इंस्टॉलेशन के रिलेटेड है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम दोस्तानों संग चिता सो तो मालूम था अल्हम्दुलिल्लाह जमुंदा चिकम चैनल दे तकरीबन वतम अष्टे या लस में अष्टे के दो वाले दी पदी बंदे चिकम मोहब्बत और कम स्तासो आगा हौसला अफजई हुआ मुंग तो मिलोश हुआ नो अल्हम्दुलिल्लाह उस मुंग दा कोशिश कहूँ जिसो दारा खास कर खबल के पिके और पंजाब के कराचे पोरे च सुमरा इलाके दी द टोल जमूर दी और अगीत अल्हम्दुलिल्लाह मुंग इंस्टॉलेशन कहूँ द इंस्टॉलेशन मुंगा के पिके के अल्हम्दुलिल्लाह पखपल कहूँ इस्लामाबाद लाहौर चकवाल और दस मुख्तलिफ आग जैन था जिकम जैन था मुंग रसीदेशू और चुनके द टोल मोहब्बत कोल वाला कसान दी अल्हम्दुलिल्लाह तसु स्क्रीन बांधे कतेशी अल्हम्दुलिल्लाह देखिए दस दस इंस्टॉलेशन इसलिए चाहगा मुंगा पिंदपग वो काला अत काला मख के आगे इंस्टॉलेशन निकली दी और अलहमदुल्ला डेरे दस सिस्टम में दीपक ये चिपागे कि मुंग लिथियम बैटरी लगू ली दी और मुंग आगे सिस्टम में हेरी दी जो मुंग पर कमा कमा इलाके के इंस्टॉलेशन निकली। दोस्तानो सोलर सिस्टम च दे दू बेहतरीन फ्यूचर वाला चिकम नन सभा दौर दे दी वक्त ज़रूरत है। सोलर फैनल नन सभा डेर इंतहाई रेटून लान दे रगली दी कम फैनल सोलर फैनल बची 90,000 रुपये मिलावे दो 136 रुपये पर वाट तरह से दिले अल्हम्दुलिल्लाह दे वक्त के आगा पा 38 रुपये और 40 और 41 44 रुपये पर वाट हम पकिस्तान जिनको एन टाइप कनेडियन एन टाइप हाइमोसेक्स हाइमो सेवन
پدے کے 580 واٹ 585 واٹ 595 واٹ 600 واٹ مختلف برانڈ پکی رضی عموماً چکم پا مارکیٹ کے سولر پینل چلے گی نو آگا نن سبا چمرم چلے گی داغے 570 580 585 واٹ پورے تاسو فینر واخلی او پخپر سسٹم کیوں لگوی اللہ دین کی سبا پدے ہوئی گولے رت دیشی ماتے دیشی ڈیرو ملگرو مونگتا دا پنجاب سائڈ نہ دا پختنو آگا کسانو مونگتا دا سولر فینل لپارا وینا کرے چھ مونگتا 615 واٹ فینل پکار دے دا مونگ مخ کے سسٹم کے لگولے ہوئی گولے راغلی لگی دلی دی اس مونگ آگا چینج کو داغی دا پارا مونگ پا یو بھرپور کوشش کیو 15 میاشت شوی دی چھ مارکیٹ دا آگا فینل نہ رضی نو تاسو کوشش ہو کئی چھ پخپلو سسٹموں کے 550 واٹ 580 واٹ 575 واٹ فینل او لگوئی دا یو عام فینل دی دا تاسو کتے شی الحمد للہ پر اسکرین مانے دا کمو فینلو دا پاسا چیزا پخپلا گرزما او بیا بھی مونسا ملو بے کو دا آغا فینلی جن کو این ٹائپ فینل دے پدے کے کنیڈین این ٹائپ فینل دے دا دوانا تاسو کتے شی دا پاسا مون باکے دا سٹین دا پاسا گرزو فینل چی دے دا دونا کمزور شی نے دے خلوی یر دا ہوئی گولے نا خو بچ کے دو سا سوال نکی گی دا خو دا اللہ پاس را باندے مونگا پا یو خپل چت باندے سٹرکچر باندے لگو دا دے حفاظت اللہ کی دوستانو گلے چی دے نو دا یو افت تے دا افت نا بچ کے دل یو شیم نشتا دے او نارمل چی کم گلے کی گی دا اللہ طرف دا باران سر رشی نو الحمدللہ پا دے گلے باندیم دا دے سسٹمو حس قسم سا نقصان نشتا دے دا سوات پا دے سیما باندے الحمدللہ دا سسٹم مون کرے دے دا زمو یو ملگرے دے باہر دے اگی زمو ویڈیو کتا پیمنٹ رولے گلو او بیا دا چی کم کسان پا مون باندے اعتماد کی یقینو کا سڑے ہوئے جموں اللہ د خپل زړه غوخي ورکے دوستانو تاسو 100% الحمدللہ زموں پر سٹاپ باندے اعتماد کولے شی چون کے پختانی یو او آن لائن نن سبا بزنس ډیرو خلکو بدنام کړم دے داسې اکثریت کې مونږ سره خپلم شوی دی چې آن لائن مونږ پیمنٹ لګلې دا سړی غیب دی اوسه پورې پتہ نه لګی نو دوستانو زموں چې کم سیٹ اپ دے دا په مردان کې په بائی پاس روډ باندې دے او په بائی پاس روډ باندې تړون شادیال سره بالکل خواته بابر جاوید مارکیټ دے په دې کې دن زموں الحمدللہ آفس دے او په مردان کې تقریبا 18-20 سال زمونږ کې دوه ولدي چې په سولر سسټم باندې کار کوو یو مطمئن سسټم الحمدللہ مونږ ستاسو په آفیسونو کې ستاسو هوم کورونو کې لګولی شو او لګولیم دی الحمدللہ ډیرو ملګرو ته مونږ معلوم یو چې د هغې په یو رشتہ دار له مونږ کار کړی دی بیا ورسره بلله بیا بلله په لکونو سسټم دی الحمدللہ چې مونږ کړی دی په سکرین باندې چې دا کمی سسټم یې چلیږي دا صرف وړې وړې ډیموګانې چې دا زه تاسو ته شو کوم دا سسٹم الحمدللہ مونږ پخپله کړی او ما پخپله کړی دی ما سره مخ کې چون کې سٹاپو په سٹاپ کې ډیر غلط کاریګر سړی ته پته نه یو دا راشي چې دا غي دا نقصان مونږ ته بوشو چې هر کاریګر بم خپل کور کې کوزولو نو ځان نه بم ریور جوړ کړو او دا غي بم مینتونه کول بیا بغي ته مونږ جنون سامانونه ورکو چون کې هر سسٹم ته مونږ پخپله نه شوتلې ډیر غلطه داسې ستاسو د ملګرو شکایتونه چې دغه ماته راغلي دي او چې کله ما هغه کتلی دی او بیا ماته پته لګېدلی نو هغه غونډ سټاپ مونږ الحمدللہ غونډ لرې کړو ځان نه بم ډرایور جوړ کړی او هر شاګرد بم کور کې د شپې په 2 بجې 3 بجې کوزولو او د هغه ځای نه مروجتولو او یو بھرپور به مونږ د هغې خیال ساتو خو چې کله به مونږ هغې ته اکسسریز ورکړو نو جنون سامان به ته نه سیټ وکړو او 2 نمبر سامانونه به د خلکو په کورونو کې ولګول چې د هغې شکایت به راتلو مونږ ته نو شپږو میاشتې او کال به پکې تېر شوی نو د هغې د وجې به غړ غړ نقصانونه زمونږ د کلاینټ زمونږ د کسټمر وشو خو الحمدللہ چې کله ماته پته لګېدلې ده هغه ټول تاوان هم ماډک کړی دی یا به هغه ټایم هغه شاګرد ما سره وو یا به نو اوس الحمدللہ زمونږ یو سمپل غونته وړوکی سټاف دی چې په هغې کې زما بچی کار کوي او زه پخپله کار کوم دومره کار کوو چې څومره مونږه کولی شو دوستانو تاسو که هر قسمه سولر سسټم انسټالول غواړئ نو دا سولر سسټم به الحمدللہ تاسو ته مونږه په کے پی کے کې که تاسو په هر ښار کې الحمدللہ زمونږ خپل ټیم دی خپل سٹاپ دے ما سرا او خپل لاس باندې انسٹالیشن کوم سولر بیٹری بارے کې کتا سو تاسو پریشان رزي زمونږ دا چینل تاسو وګوري او ډیر یو بهترین طریقې سره پغه باندې گائیڈ لائن مونږ تاسو ته درکړې دي چې د کمې کپنه بیٹری بهتره ده دوستانو چې څومره دا لیتیم بیٹری رزي نو پدې کې عموما زیات تر بغیر وارنټي تاسو ته ویره دا خو ډیر بهترین دي خو وارنټي نشته دي نو دوستانو تاسو د هر انسان په خوله باندې اعتماد مکوي د دې شاته چې څومره دا ګنکپان او دا دومره ډاکوان نستي چونکې تاسو هغه بیټری لګوئ چې کم ستاسو یو ګوانډي لګولی وي تاسو د هغې نه تپوسو کوئ سولر سسټم که تاسو په خپل کور کې انسټالول غواړئ نو تاسو نه مخکې به ستاسو ګوانډیانو هغه انسټال کړی وي نو تاسو د هغې نه تپوس کوئ چې تاسو کم سولر سسټم لګولی دی زما په خوله د عبدالرزق یا د نورو کاریګرو په خوله باندې به تا
تاسو اعتماد نه کوئ. هغه وجه دا ده چې نن سبا څومره دوکه په سولر سیستم کې روانه ده. نو زه تاسو ته تسلی ده، کمپنی کے پاس اگر 100 ایمپیئر کا سیل خراب ہوئے تو آپ 2-4 بیٹری اپنے پاس وارنٹی کے لیے رکھو، اگر کسی بائی کا مسئلہ آتا ہے تو آپ ان میں اسی طرح سیل ڈال لیں. تو یہ ایک طرف انہوں نے 100 ایمپیئر کا سیل جو اس بیٹری میں جین بناتا ہے، اور دوسری طرف انہوں نے 50 ایمپیئر ڈال کے یعنی ایک دھوکہ ایک فراڈ یہ کمپنیوں والے کر رہے ہیں. دوستو میں نام بھی لینا چاہوں گا، لیکن جس دن میں صحیح حقیقت پیرا میں ایک ویڈیو بناؤں گا ہر بیٹری کے اوپر، کہ یہ جو یہ آپ ساتھ ہی خود سن سکتے ہیں 4.5 لاکھ روپے کا بیٹری اور حالت یہ ہوا پڑا ہوا ہے کہ سال کے اندر بیٹری گیا تباہ برباد 4.5 لاکھ روپے کا. آفاق بھائی جو ہمارے پشاور کے چرسدے کے، انہوں نے بھی کسی کے منہ پر اعتماد کیے جو 5 سال کا سن کے. کمپنی والے کو چاہیے کہ ان کے سیل اپنے پاس رکھے، ان کا وارنٹی کلیم کرے، لیکن یہ اتنا فراڈ اور دھوکے مارکیٹ کے اندر ہو رہے ہیں تو ان چیزوں سے آپ ساتھیوں نے ضرور بچنا ہے. مارکیٹ کے اندر بہت ساری بیٹری ہے، یہ آپ ساتھی دیکھ سکتے ہیں، ہمارے پاس ہر طرح کی لیتھیم بیٹری آ رہے ہیں. پھر ہمارا دل دکھتا ہے، پھر ہم 100% کوشش کرتے، لیکن جو ہم کہتے ہیں انشاءاللہ وہ ہم پورا بھی کرتے. افاق بھائی 100% کے بند 90% نہ خلق دھوکے کئی اور مخلص خلق پکشتہ دے دانا چی نشتہ دے. الحمد للہ گیلا خدے پاک یہ عزت ورکڑے دے او اغا تاسو ګوري چې دغه سولر سیستم په تاسو په علاقې کې تاسو په خاریو کې لګیدلی دی او 100% هغه مطمئن دی هغه خلک. او کچره کم کاریګر تاسو په علاقې کې تاسو کور کې افس کې تاسو په یو مختلف چې څومره د ویروس دی، یا مثال په تور یو غټ غټ تاسو فرض کا کپنې دی سولر چې په هغه غزینو نن سبا الحمدلله لګی دا چې کوم ماربلو فیکٹری دی یا وړې انڈسٹری دی، نو په هغه ټولو باندې 100% سولر کامیاب سسٹم دی. خاص کر د روزې دپاره نیٹ میٹرنگ والا چې کوم سسٹم دی، نو په هغې کې تاسو کوشش کوئ چې د هایبرڈ کې تاسو سسٹم لګوئ، که وخت سره تاسو ته قلم ضرورت شو نو بیٹری ورسره تاسو اٹیچ کړئ او د شپې دپاره به تاسو ته سہولت ملو شي. دوستانو زیات تر ملګرو ته پتہ نه لګي ویډیوګانې ډېرې کتلي، هغې بیخي ګنګس شوي وي، نو په سکرین باندې چې کوم زموږ نمبر یې چلیږي مونږ به انشاءالله د یو ورورولۍ مشوره تاسو له درکوو او یو بهترینه مشوره به درکوو چې په هغې کې انشاءالله ستاسو فایده وي. دوستانو خبرې ډېرې زیاتې دي، که چېرې تاسو کنفیوز یې او پریشانه یې او تاسو ډېرې زیاتې ویډیوګانې وکتلې، ډېر ملګري اکثریت کې بهر دي، کوم چې د بهر نه ملګري دي نو هغه ډېر زیات رحم دل دی، او مطلب دے اگی ډیر خبره کول ول نه دی، اگی یو دم په انسان باندې اعتماد وکي او پیمنٹ ورته رولی کی. نو دوستانو مونږ به تاسو ته دا کوشش کوو چې کم سسٹم مونږ انسٹال کړی وي په سکرین باندې هم تاسو ته ښکاری، او دا غیر ریلیټڈ به تاسو ته مونږ د بیٹری پکچر درولی گو او په هغه کې به تاسو ته مونږ د سولر پینل ویډیو پکچر درولی گو چې تاسو او یو پورا اسٹیمیٹ به مونږ تاسو ته تیار کړو چې په هغه اسٹیمیٹ باندې عموماً تاسو ته چې کوم ملګري اسٹیمیٹ را لګي نو لاندې به لیکلی چې 12 لاکھ روپے او 6 کلو واٹ سسٹم، یا 15 لاکھ روپے او 8 کلو واٹ سسٹم، یا 22-23 لاکھ روپے او 11 کلو واٹ سسٹم، او لاندې به ټوٹل کړي. دا ټوٹل اسٹیمیٹ غلط دی. تاسو ته چې کله اسٹیمیٹ راځي نو په هغې کې پکار دی چې بره لیکلی چې زه د فرونس کپنه انویٹر لګوم، زه د سن لائف کپنه لګوم، 2 کلو واٹ به لګوم، او دې باندې به 2 لوڈ تاسو کمپلیٹ اچولے شی. چې کله تاسو تر دا لیکل موجودی او تاسو یو ټایم کې ځکه چې تاسو په کورونو کې سسٹم الګي نو په هغه ټایم کې یا تاسو لوډ کمی یا تاسو چک نه کوي، چې کله تاسو د لوډ وخرا شي نو په هغه لوډ باندې تاسو یونٹ ٹرپ کیږي یا هغه بیٹری هغه عمره بیک اپ نه ورکی، نو دا ټولې خبرې دا به تاسو نوٹ کوئ. نو چې کم کس نه اسٹیمیٹ رالی نو هغه اسٹیمیٹ لاندې تاسو هغې باندې لیکل، هغې نه باقاعده اخلي، دا رسید نه یو سړی بیا رستو نشي تختېدی. او پښتنو دپاره خو الحمدلله هیڅ قسمه مسله نشته دی، مونږ چې د پنجاب څومره الحمدلله ملګری دي نو هغې ته باقاعده یو شی لیکو، بیا دا ورته لیکو چې د کمې کپنې انویټر به لګو، 100 کلو واٹ به لګو، 100 لوډ به دروچتئ، بیټری به لګوم، په 2 واٹ باندې به تاسو له 2 بیک اپ درکوي، د شپې ستا بجلی لاړه او ستا بیټری لګېدلې، تا پہ فرج لګولی دی، 5 پکی دی پہ آندي، 10 پکی دی پہ آندي، 8 گھنٹے به کار کوي، 5 گھنٹے به کار کوي، لاندې په بل باندې ورته مونږ یو شی لیکلی. نو دوستانو تاسو چې چانم اسٹیمیٹ اخلي ټوټل اسٹیمیٹ نه یو شی ماته ولیکا، زمانہ واخله ما به لیکلی چې یونٹ دا قیمت دی، دا سولر دا قیمت دی، ایکسیسریز دا دی دا دی دا دی، ټوټل به هم دلته اسٹیمیٹ جوړ کړی وي، نو دغه اسٹیمیٹ تاسو یو وته د بل چانم واخلئ،
بیا وګورئ چې کوم سړی پکې ایمانداره دی ستاسو په علاقه کې مخکې کار کړی دی، هم په هغه باندې کوشش وکړئ چې نږدې نه کار وکړئ. سبا هغه ستاسو د کور کوڅې کس دی، تاسو ته په یو ډېر بهترین په یو ټلیفون باندې راتلی شي. ډېر کاریګر داسې دي چې هغې له تاسو 8-10,000 روپۍ د 6 kW سیسټم پیسې ولا ورکوي، خو سبا چې تاسو کالونه کوئ نو هغه کسان بیا تاسو ته نه راځي. نو دوستانو، داسې کاریګر ځان سره ټچ کوي چې هغه د یو کال ذمواري ستاسو کمپلیټ په کمپلیټ اوچته کړي. کال د ورنټۍ دا د یونټ هم راځي، دوه کال هم راځي، خو چې د خپل سیسټم که په هغې کې یو بریکر هم خرابي چې هغه تاسو له د خپل طرفه یو کال ورنټۍ درکړي. اوس که یو کس دی، مثال په طور زه د مردان نه یم، نو پېښور ته چې زه راځم نو زه خو به هغه سیسټم اوچتومه، که هغې کې خراب شو نو زه به سرویس سنټر ته وړم، زه به جوړوم. دا زمونږ ذمواري ده، ځکه دا کاله پورې تاسو له موږ ورنټۍ درکړی. خو په دې کې بیا داسې ځای نه دي چې هلته مثال د فیول زموږ خرچه ده، د پیټرولو ګاډي الحمدلله نن سبا، ځکه چې هغه وخت خدای نه چې په فلن کوچ کې سړی کینی غونډه روز ځای شي، خپل ګاډي کې کم کس راځي، نو تاسو هم ورسره لږ ډېر کمپرومایز کوئ د هغې د فیول خرچه. او د یو صحیح کاریګر، یو صحیح کاریګر که تاسو ته ملو شو چې هغه ستاسو په سیسټم خپه شي، ورنټۍ مطلب دا دی چې دا شي نه به خرابېږي. کپنه د دې دپاره دا ورنټۍ ورکوي چې دا سیسټم خرابېدو والا دی، خو داسې سیسټم یې پکې ولګوي چې د الټرانی کپنه وي، کوم چې ستاسو لپاره بهتر وي. دوستانو، خبرې ډېرې دي، انشاءالله زمونږ نه چې څومره ایمانداري کېږي هغه به مونږ په دې خپل سیسټم کې کوو. دا فرسټ ویډیو دا ما د خپلو پښتنو ملګرو په وینا باندې دا ویډیو جوړه کړه، چونکې اردو زمونږ ډېره کمزوري مې، خو بهرحال چې څومره پنجاب والا ملګري دي نو هغې پې بهرحال پوهېږي. نو انشاءالله زمونږ به دا کوشش وي چې څومره ملګري په مونږ باندې انسټالیشن کول غواړي، نو مونږ حاضر یو ستاسو د خدمت لپاره. او که چېرې مونږ خپل ځان خفا وګڼو، نو الحمدلله تاسو ټول ملګري به مطمئن اوسېږئ، تاسو به خوشحاله یو. که چېرې مونږ خپل ځان خوشحالول غواړو، بیا به تاسو ټول ملګري زمونږ خفه وي. نو انشاءالله زمونږ دا کوشش دی چې ستاسو دپاره یو بهترین الحمدلله 15-20 زمونږ کې دوه ولدي په سولر سیسټم کې. په دې کې د هرې بیټرۍ د هر انویټر مونږ ته پته چې ستاسو دپاره کم یونټ کم شی بهتر دی. نو دوستانو، انشاءالله ملاویږو به یو نوې ویډیو سره. که ویډیو تاسو ته زموږ ښه لګي نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ، بیل آیکن پرس کړئ. انشاءالله چې څومره نوې ویډیوګانې مونږ جوړوو نو دا به تاسو ته په سکرین باندې راځي. ډېره مهرباني.